اجار اجار سنگ ته خي اوره غلې خولي خدر کم سنگ مولي خي مستا دعاګانې دات شه دې فتي سي دي ساده تیر دې خپل خي سنگ ته خي ګلان دې چیرته شو واخ واخ سشو ویلی ګلان دي چې ګلان څوک ته نه درکړي نه نه زه چا سره مینه نه کوم بغیر د زیبانه زه ایڈرس سینڈ کوم کنه بیا ما ته سینڈ کا کنه هلته څه کې هلته پرېږدي دی خو خراب شي کنه یس ما ته سند کا چی او دوه ویډیو غانه خو جوړ کم کنه ایتا لا پارا ان شاء الله سنگ ته خی الحمدلله زیبا ته خپل لو خپل څنګه ماشا الله نن ډیره خخکار یار نن دې میک اپ لا دسی لا چا کور کړی دې ما وړ راوړ قسم دې پزړه کې ملاری جوړې هر چی کړی ام نوی جامع غسلې ام ویلی مبارکی خدر کا کنا جامع تا چی ته دې زما ورلنټاین گیفت شیر تا دې ولا کی زمرای ولم ولا کی زمرای ولم چیرته دې زمری ما ته لیدلې نه وایې زمری دې خدای کور ران کې مزمری دې کی شه والله دون زمری زمری د زمری زمری کې زمری دې کی شه دې چې نه دې کنه چیرته دې چې هي چې نه دې به چیرته دې ما موبایل کې زمې در خوشی کم یو کیسه نشته هیڅ نه غواړم زما په موبایل کې هم ډیر دې نه غواړم زړه غواړي زړه چې زمری زړه زما غواړي ما ته د غیرت ټکی مرار ته وځ ټول زمری تانه قربان دا مکمل زمری تانه قربان دا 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 سړی د زمری ما ته قربان ما په نصیب د زمری را رسیدلې زما په ټول نصیب کې خو بس د زمری او د زمری دای بس چیرته د زمری ته ما یک بار نه لری سیبا هیڅ نه اچې د زمری ولې به یک بار جوړیږي اورا یو انګلیش کې یو کہاوه ده کې اکشن سپیکس لاودر دین ورډز یعنی تا اگر زه تا ته وایم کنا کې ولی تا ما ته ډیره ګرانی دا دومره وزندار نه دي څومره چې زه تا لپاره یو شای وکم او تا ته وخایم چې وګوره چې زه یعنی وکم زه و چې شو وکم بناست را ته اوسه چې شو یو چې وکم ادبار وایم دې ادبار وکا ولله چې یو چې شو یا سیات کا هیڅ نه د زماري وکا بیگا خوایم کنه زماري سند کا چیرته دې زما مرسيډيز چیرته دې مرسيډيز یې در کم اسناد یې در کم زماري یې در کم یو شمع یې نه در کړې دې دومره د زماري وا هم زما په نصیب کې پرې دې اټس اوکي یې با ته په ما یک بار نه لري اتبار لرام خو مرسيډيز راکا کې اتبار مې قوي شي اسناد می خلاص کا د اسناد ما ته درته چې نه غواړی مرسيډيز غواړی مرسيډيز خو د سیاسام کار نه دی لکه صبر پکې کوا کنه آسی اخلم ځان لا پراسی خرګاډي مشکل دی مرسيډيز آسان دی خرګاډي خو مینول دی مینول لازم کلچ یې لګوي دی لګوي مرسيډيز خو اتوماتیک گاډي دی آسی اکسلریټر وها اوزا خراب بیا لازم تعلیم یې کی په 2 روپو کیږي زیبا ته خبرې کیا لگا دا جنرال دوستم لورچی د مامو ګل نو خو یا من کو سپوري وا دی ورې د بوسونو کې کړو ته د مارسو ډیس خبر ته لک صبر کو تا ته خلم کسه قیاده خرګاډي کیم ګرځم خو تا ځا ته کم نه راولم چیرته دې یار قسم سے پرې د ویلی زړه می ټوټای ټوټای شو مینا ایس خبره نشتا اید بار ساتل مینه ورکول مرسیدیز یا دار کام کڑواسی آئے رازا میچ ما رازا کڑواسی تا یا از مرئی سن کا چیزا اعتبار کام اعتبار میں خویشا چا زا زی زا دی از مرئی نتیر ما نتیر دلتا رازا یا سبسکرائب بکا رازا